इस्तिग़ासे के लिए दस्ते इमामिया के साहिब बयाज बिरादर सईद हैदरी से गुजारिश करूँगा कि वो आए और इस्तिग़ासा पेश करें। तरफ से लिखो खत मेरे इमाम की नाम के इंतजार फरज में तड़प रहा है गुलाम। मेरी तरफ से लिखो खत मेरे इमाम की नाम के इंतजार फरज में तड़प रहा है गुलाम। या इमाम या इमाम या इमाम या इमाम, आपका मुंतज़िर ये गुलाम। मेरी तरफ से लिखो खत मेरे इमाम के नाम कि इंतजार फरज में तड़प रहा है गुलाम। लिखो कि दर्द जिगर लाइलाज है मौला, मेरे वतन में दरिंदों का राज है मौला। सजी यूं कर्ब बला फिर से आज है मौला, यहाँ पे हुर तो कोई इब्तिहाज है मौला। पड़े हैं मांद मेरे घर के सब चिराग, लिखो कलम उठाओ मेरे दिल का दाग दाग लिखो। मेरी तरफ से लिखो खत मेरे इमाम की नाम कि इंतजार फर्ज में तड़प रहा है गुलाम। कयाम गम है यहाँ पर क़ज़ा के डेरे हैं, खुदा की दीन के पीछे पड़े लोग। सितम की जिद पे है जो भी गुलाम तेरे हैं, सिपाही शिमर की रहबर की है शाम से ज़ैनब की अलमदद की सदा। पुकारती है तुझे देख शह की करबो बला, बुला रही है बकैया में फातिमा या इमाम। आपका मुंतज़िर ये गुलाम। मेरी तरफ से लिखो खत मेरे इमाम की नाम कि इंतजार फर्ज में तड़प रहा है गुलाम। नहीं दुआए अहद भी पढ़ते हैं शोर शेन के साथ, अमल यजीद किताब है दिल हुसैन के साथ। जिंदगी जिनको निगल रही है सितम की ये तेरगी दिन को, सुनेगा कौन हमारी सदाए हलमिन को। वो खैमा किसी रात को बुझा तो सही, हुसैन वक्त हमें आके आसमां तो सही। या इमाम या इमाम या इमाम,
नसी गुलाम। शायर फरमाते हैं, आजा कि तेरे दीद से अफ्तार करें हम, आजा कि तेरे दीद से अफ्तार करें हम, मुद्दत हुई है आंख का रोज़ा रखे हुए। इसके बाद मैं दावत देना चाहूँगा रुकने ज़ेली नज़ारत अल्लामा नूर आगा बेहश्ती को कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए और इस महफिल को मज़ीद नूर बख्शे। आगा साहब की सलामती के लिए बुलंदतर सलावत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हस्बुनल्लाहु निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना अबिल क़ासिम मुहम्मद। वअला अहल बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन व लअनतु दाइमतु अला अअदाइहिम मिनल आन इला लिक़ाइ यौमिद्दीन। अम्मा बअदु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अफ़ज़लुल मौति अश-शहादा। अठुलो नमक की दी मानवियत और रूहानियत ना डग प्रोग्राम के द शुहदाए मिलत इस्लामिया पाको अरवाह ता सलाम पेश करूँ। बलखुसूस आगा शुहदा सद सैयद शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम लियारे के द इस्लाम और द दीन पैरवे के जामे शहादत नोश करे दे और आगा शुहदा सदी मौजूदा हालातों के करबलाए फ़िलिस्तीन व गज़ा, करबलाए लिबनान सरजमीन बांधे द इस्लाम और द मुसलमानों दिफा व तहफ़्फ़ुज़ दफरा खपल ग्रान बहा जनून द अल्लाह लियारे के पेश करलूँ जामे शहादत नोश करलूँ। ददी अठोलो शुहदाओ महजर के सलाम पेश करूँ। लकुम शान सरा खुदावंद ला यज़ाल कुरान के फरमाइश कई स शहीद जिंदा दे शहीद ता मड़ नमायो अमदिशान सरा दमु हम अकीदा दे ईमान दे सनन दुनिया के शुहदा जिंदा दी कि मुझे दर कवई नशो नुदा कुसूर दमु देसा मुके दा ताकत नश्ता से शुहदा दर को और द शुहदा व आसार दर को अमा हकीकत दादे से शुहदा हम जिंदा दी हम रिज़्क़ खुरी और हम द दुनिया द हालात मुशाहिदा की दुरूद व सलाम भी द मिल्लत इस्लामिया हर यो अग कौम बांधे हर यो अग फर्द बांधे सहम द शहादत इश्क द अगो सीनों के दे और हम दखपलो शुहदा व याद
اور د خپلو شهداو د قرباني احسان د هغو سینو کې د هیڅ کله خپل شهدا پویروي نه. تاسو فرزندان مکتب حسین، فرزندان مکتب زهرای مرضیه سلام الله علیها، هغه جوانان یوی چې د تاسو سینو کې هم د شهادت عشق دی اور هم د تاسو زړونو کې، د تاسو سینو کې، د تاسو فکرو کې شهداو د فرا مینا اور محبت دې سه همیشه هم د شهداو یاد کې خپل زندگی تیروم اور هم شهادت د فرا تشنایوي ویلې دیو جنا هر یو هغه کس صد حسین لیاره که خپل زندگی تیروی د دې معنا د دې هغه شهادت د پرا تشنا دی. هر یو هغه قوم صد حسین لیاره که خپل زندگی تیروی هم شهادت غواړي اور هم خپل زندگی کې کوشش کوي خپل زندگی د خدای لیاره کې جهاد کې تیرا کی. ولسه شهادت هل انسان ته ملويږي، انسان شهادت باندې حالا فائز کیږي چې هغه د خدای لیاره کې جهاد کوي. جهاد په ذریعه سره انسان شهادت باندې فائز کیږي. جهاد صرف و صرف دې ته نشي ویلی چې انسان تور واخلي، توپک راواخلي، میدان ته وځي، میدان نبرد کې جنگ وکړي، هغه قتل شي ویسه د جهاد وکړلو شهید شولو، بلکې د جهاد لوی مفهوم دی اور وسیع معنا لري. جهاد حقیقت کې د پروردگار عالم هر یو هغه حرکت کولی شي چې کوم حرکت په ذریعه سره ته خپل هدف و مقصد طرف ته نږدې کېږي. کوم حرکت تا خپل مقصد اور هدف ته نږدې کوي غته جهاد نه ویلی شي. د رهبر معظم اسلام د هغه بابصیرت فقیه اور د هغه مرد مجاهد شجاع و بهادر رهنما هغه کتاب طرف ته سترګې وغړوو چې د هغه کتاب نامه دی تبیین جهاد. اگر کہ اگر یہ جملہ لکھی صد جہاد مانا دے پرسے کے مبارزہ. مبارزہ یعنی آگا سے انسان دا خدای لیارے کے جد و جہد کی کوشش کی دا اللہ تقرب اگ هدف مقصد حاصل اولو دا فرغا جد و جہد وکی کوشش وکی. دویم رکن دا خی صد جهاد دویم رکن دشمن دی. کلا پورے مقابلے کے تا سره څوک شتانا یا نن اغا اقوام دیگی صد متعدی زمانے کے دی دور کے امدگزم کے مدوان دی زندگی دی تلوی اور دی پیشرفتہ علمی ایام کے ادواروں کے اغا کامیابی سرا جد و جہد سرا دلے دے صد مال یاری کے رکاوٹ چانا دے. کلا دشمن یعنی آغا صد تال یاری کے تا رکاوٹ جوڑے گی. رکاوٹ چوب جوڑوی دے تال یاری کے ہر یو آغا شاید تال یاری کے تا دفرا در رکاوٹ سباب جوڑے گی سے کوم شیون دے پرورد. هم فکری مبارزه کوي شي، هم اخلاقی مبارزه کوي شي، هم خپل معاشره کې امر و نهی په ذریعه سره هر یو هغه کس سره هغه الله لیاره نه منحرف شي. شهید ډاکټر محمد علي نقوي، شهید مطهری، شهید بهشتی، شهید باهنر، شهید الرجایی، اغا شهدای حرام دفاع حرم مقدس اور اغا شهدا
س کشمیر کې کوم شهیدان شوي دي، فلسطین کې کوم شهیدان شوي دي، لبنان کې کوم شهیدان شوي دي، شام سرزمین باندې د حرم زینب کبرا سلام الله علیها دفاع کې کوم شهیدان شوي دي، نایجیریا پورې د امت اسلام کوم شهدا دي، د دغو ټولو شهداو یاد کې دغه شپه منویږي. زه غواړم څه د یو شهید یو قول درته پیش کړم، څه هغه شهید ته سردار نه ویلی شي. سردار غکم شهید دیں شهید سردار قاسم سلیمانی. آقا دویایی قبل از این که به شهادت برسی شهید شو. سوچتا ده خبری نه دینا مخی ستا شهادت مقام بانده فائز شه شهید شه. تو شهید شه یعنی چه؟ شهادت رسیدور مخی شهید شه. قاسم سلیمانی بزرگوار دیگه ستا زندگی دی شان سر تیرا کن، ستا زنده وی خود تو ده شهادت مقام بانده فائز وی زنده خود شهادت مقام بانده فائز وی. رسول مکرم اسلام صلی الله علیه و آله و سلم یو حدیث نه د شهید قاسم سلیمانی د دې خبره اثبات وکړو چې آیا قاسم سلیمانی څه د کومه خبره وکړه ځان نه وکړه یا نه. د رسول الله سیرت په مطابق د خبره وکړه. رسول مکرم اسلام صلی الله علیه و آله و سلم فرمایش کوي و اذا اردتم کچېرې تاسو غواړئ سوچتا خبره ده وإذا أردتم عيش السعداء کچر تاسو غواړو څه سعادت مند زندگی تیرا کو والموت الشهداء اور د شهدا و مرگ باندې دنیا نه لاړ شوی. ګوره رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دی حدیث کې داسې نه وایي که چېرې تاسو غواړئ څه شهادت مرګ باندې دنیا نه لاړ شو نو لاړ شو جهاد وکړو جنګ وکړئ. گویا سره رسول مکرم اسلام خپل امتیانو ته دی جملې کې یو داسې درس ښیي څه او د امتیانو که چېرې تاسو غواړئ څه شهادت نه مخکې شهادت مقام باندې فائز شوئ، شهداو مقام ته ورسېږو. واذا اردتم عيش السعداء کچر تاسو غواړو څه د سعادت مندي زندگی تیرا کو والموت الشهداء اور د شهداو مرگ تاسو ته حاصل شي والنجات من يوم الحسرت اور د حسرت ورځ نه تاسو ته نجات حاصل شي. حسرت ورځ قیامت ورځ ته ویل شي. د قیامت ورځ مختلف نامې دي، میعاد، یوم القیامه، یوم الحسره، یوم الحشر، ایوه نامه یوم الحسرت دی، یعنی د حسرت ورځ. څه هغې ورځې باندې خلک حسرت کوي، افسوس کوي، ای کاش المنځونه مې کول، ای کاش دین باندې ما عمل کړی وای، ای کاش دا مې کړی وای، ای کاش دا کار مې کړی نه وای. انسان حسرت کوي، افسوس کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د فرمایش کوي ونجات من یوم الحسرت کچر تاسو غواړئ حسرت نه نجات حاصل کوئ والذل من حرور اور تاسو ته سیوره نصیب شي د قیامت ورځې ګرمي نه تاسو ته نجات حاصل شي، سیوره درته میلاو شي، عرش الهي سیورې لاندې تاسو ته مقام میسر شي، میلاو شي. نو پیغمبر څه وایي فدرسوا القرآن. نو تاسو قرآن سره تمسک وکړو. سوچتا ده خبره ده قرآن سره تمسک وکړو. که چېرې یو انسان قرآن سره تمسک وکړي، قرآن نه د خپلې زندګۍ سرمشق واخلي، ویل سه قرآن منشور حیات دی. قرآن د پروردگار قلم هغه قانون دی، هغه آیین دی چې انسان ته د انسانیت. قرآن کتاب نجات دی، قرآن کتاب اخلاق دی، قرآن کتاب انسانیت دی، قرآن کتاب